الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. صدق الله العظيم. إذ قال الله هركلجي وي الله يا عيسى اي عيسى ابن مريم د مریم علیہ السلام زویا اذکر یاد کا نعمتی زما احسان علی کا بتا باندھی والا والدتی کا اوستا مور باندھی علیہم السلام اذ باغ وقت ایت کا چی امداد میں اکو استا یا مضبوط میں کڑت بروح القدسی پاغ پاک روح سرا تکلم الناس تاب خبر قول خلکتا فل مہدی پزانگو کی و کہلن اب بڑا والی کی و اذ او یاد کہا غوق علم تو کل کتاب جدا تمگا اخدو اگر کتاب و الحکمت و حکمت و تورات و الانجیل تورات او انجیل و اذ او یاد کہا غوق او پا اغی وقت پانی تخلق کتاب جوڑول من الطین د خٹنا کہیئت الطیر پشان د شکل د مارغ بإذنی زما پا حکم فتنفخ تاب بیا پکے کو فیہا پاغی کی فتکونو نشوب دا شکل د مارغ طیرن مارغ بإذنی زما پا حکم سر و تبرئو او تاب خلاصول یا و تبرئو تاب ٹکول الاکمہ اغ چ مور نہ بڑاند پیدا شیو الاکمہ ہڑاند والابرسا او برگی مرض والا بی اذنی زما پا حکم و اذ او ہغ وخ تخرج الموتا چی رئیستل با تا مڑی و اذ او ہغ وخ تخرجو چی رئیستل با تا الموتا مڑی بی اذنی زما پا حکم و اذ او ہغ وخ کففت بنی اسرائیل عنک کففت چما من اکلو بنی اسرائیل بنی اسرائیل یہودیان ان کستان اس پاغ وقت کی جئتا ہم چراول تا دویتا بالبینات موجزی فقال الذین کفروا منہم فدی یہودیانو کی جکم خلق کافرانو فقال اوی الذین آ کسانو کفروا چی کافرانو منہم ددوینا ان هذا نددا خبر الا سحر مبین مگر جادو دے اخکارا تاسو تما پرون دیو خبر تذکرہ کړی وا اغا خبر ادا چې الله جل شانو کله خپل احکامات ذکر کی د خپل احکامات او نفس یا خپل تذکرہ کی یا د انبیاء کرامو تذکرہ کی یا د قیامت تذکرہ کی نو مخ کې د قیامت تذکرہ تی رشوا بیا د انبیاء کرامو ست تذکرم تی رشوا اس مستقل و پیغمبر تذکرہ کے اللہ جل شانو دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام والسلام جد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تقریباً پن نیم سوا کال مخ کے تیر شوے پنز سوا او یو او یا کال مخ کے نبی علیہ السلام والسلام نے تیر شوے حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا اغا تذکرہ کے او پا اغا بانچی دا اللہ جل شانو کم احساناتو او کم معجزی چی حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ ورکڑوی دا آغی تذکرک او مقصد دے آیت مبارکہ ہم اغا مقصد دے کم چی دا پرونی آیت مبارکہ مقصد چی دے پیغمبران تاستا دا اللہ جل شانو احکامات را وڑی دنو اغا احکامات بجا را وڑی اغا احکامات اغا سر طور سوی فریدے ما دغی مقصد نڑم بے خبر اللہ جل شانو فرمائے اذ پا اغی وقت کی قال اللہ چوی اللہ یا عیسی ابن مریم اے عیسی ابن مریم اذکر یاد کا نعمتی زمان نعمت علی کے چپتا میں کڑو
په عیسی علیه صلوات و سلام د الله جل شانو ډېر احسانات، په هر یو پیغمبر باندې الله جل شانو احسانی. خو دلته د یو پیغمبر تذکره کوي چې په هغه مې احسان کړو، نو هغه احسانات هغه الله جل شانو فرمی په عیسی علیه صلوات و سلام مو چې هغه پیغمبر و، او په مور مې مو له احسانات کړو، ځکه مور ډېره قیمتي ښځه وه. دا الله جل شانو یو طرف ته اشاره کوي، اشاره دې طرف ته کوي. حضرت مریم علیه السلام خو پیغمبر نه ده او نه ښځه پیغمبره کیدای شي، خو د حضرت مریم علیه السلام چې تذکره چې د حضرت عیسی علیه السلام سره کوي، او په ځای د انعام او د احسان کې څنګه چې په عیسی علیه السلام انعامات کړي وو، احسانات مې کړي وو، دغه شان مې په مریم علیه السلام. ولې؟ ځکه چې حضرت مریم علیه السلام داسې یو زنانه وه چې دا د مور او پلار د طرف نه د الله جل شانو د دین د خدمت لپاره وقف کړې شوې وه. مخکې په سورت آل عمران کې تذکره تېره شوې وه، هلته مې ته ډېر بحث کړی وو په دې باندې، او دا خبره مې ته خصوصا ذکر کړې وه چې هغه انسان له الله جل شانو دنیا مورکوي، آخرت هم ورکوي، کم انسان چې د الله جل شانو د دین د مرکزونو یعنی د جماعتونو خدمت کوي. الله جل شانو د چام داسې کړي، الله جل شانو ډېر لوی عزت ورکوي هغه، او که دله عزت ورنه کی الله جل شانو اولاد له ډېر لوی عزت ورکوي. بیبی د عمران، بیبی د عمران هغې نظر اومنو چې زما په خېټه کې چې الله کم بچی پیدا کوي، دا به زه د بیت المقدس خدمت توقف کوم. داسې شی وه، هغه چې بیا پیدا شو، هغه ماش هغه بچی پیدا شو، نو هغه نارینه نه و، زنانه وه، نو زنانه به اوس د جومات څنګه خدمت کوي؟ څوک پیدا شو؟ حضرت مریم ته پیدا شو علیه السلام، او دوی خدا نظر منلی و. اذ قالت امرأة عمران ربی انی نظرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل منی انک انت السمیع العلیم. چې بیبی د عمران دا خبره وکړه چې که زما بچی پیدا شو، زه بیا د بیت المقدس خدمت ته محررا وقف کړی مې دی. هغه چې پیدا شو هغه زنانه وه، فلما وضعتها قالت رب انی وضعتها انثى. یا الله، داسې چلو شو، دا خو زنانه ده، زنانه به اوس خدمت ته څنګه وقف کړو؟ الله جل شانو فرمایي چې ولیس الذکر کالانثى. دی وی چې یاره کم کار هغه سړی کولی شي جومات په خدمت کې، خو زنانه نشي کولی. خو دی نیت چونکې ډېر زیات بهترین نیت کړی و د الله جل شانو د جومات ته خدمت لپاره، نه الله جل شانو دونه یو بهترینه زنانه، او دی ته بیا ګوره کنه، وایي که هر سی مونږ چونکې نظر منلی چې بچی مې پیدا شو، هغه به د بیت المقدس خدمت توقف کوي، ایسته بیت المقدس خدمت توقف کړو. نیت ته څه و؟ د بیت المقدس ته خدمت، د جومات ته خدمت. زما بچی به د جومات خدمت کې غوږ کېده. د الله جل شانو د احساناتو ابتدا د کوم ځای نه وشوه؟ د دې ځای نه وشوه چې دویش علما کرام موجود و په بیت المقدس کې. څومره؟ دویش علما کرام. او د دویش علما کرامو جګړه شوه په دې باندې. یو وي د مریم علیه السلام کفالت په زه کوم پرورې شو، بل وي زه به کوم. څومره علما کرامو؟ دویش علما کرام. او په هغې دویش علما کرامو کې یو پیغمبر و، حضرت زکریا علیه الصلوۃ والسلام. یو عامه زنانه ده او خدمت لپاره د هغې شوق څوک لري؟ پیغمبر لري. او دویش علما کرام عزت ته ګوره، چې علما کرامو یې دې خدمت په مونږ کوو. الله جل شانو فرمایل چې تاسو خپل قلمونه وغورځوئ. واقعا الله جل شانو فرمایل اذ یلقون اقلامهم ایهم یکفل مریم. دی خپل قلمونه په نهر کې واچول، او په نهر کې الله فرمایل چې ستاسو قلمونو کې د چا قلم هغه په اوبو کې په بره لاړو، هغه سړی به کفالت او پرورش. اج قلمونه دویش علما کرام وغورځول، ټول هغه په ښکته لاړو، زکریا علیه الصلوۃ والسلام هغه په بره لاړو. دا دویم لوی عزت ته یو دومره خلق د هغې د پرورش شوق ساتي، یوه عزت ته ګوره، سره یو پیغمبر هم پکې دی. دویم الله جل شانه د پرورش حق چاله ورکو، پیغمبر لی ورکو، حضرت زکریا علیه الصلوۃ والسلام. حالانکه مریم علیه السلام خو عامه زنانه وه، خو چونکې نیت ته جومات ته خدمت موجودو، نو الله جل شانو هغه څه ورکړه چې
انسانو ته حیران شي. اخوا ګوره زکریا علیہ الصلات والسلام پیغمبر دے دا زمون عقیدہ دے چھ پیغمبر نا چھ یو زمانہ کی موجودی دا اغن بل چھت انسان نہیں پا کائنات کی چھ اللہ جل شانو پا خپل مخلوق کی گرز ولی پاک زمانہ کی دا پیغمبر نا چھت سو کی دے شی نشی کی دے. حضرت زکریا علیہ الصلات والسلام دا ٹول نا چھت انسان دے پا دا زمانہ کی اغا کفالت او پرورش دا اغی ذمہ داری واغستا او په یو کمره کې حضرت مریم علیه الصلاۃ والسلام هغه بند شو. ګورئ ښا زکریا علیه الصلاۃ والسلام راضی او کمره چې کلاوی او چې ګوري د جنت نه الله جل شانو رزق را لېږلی حضرت مریم علیه السلام له احساناتو ته ګوره. ولې دا احسان ولې چې جنت نه رزق راغلی دی؟ مخکې نیت موجود دی د جومات ته خدمت چې مور او پلار د جومات ته خدمت نیت کړی دی نه رسې په دې خبرو باندې. بیا د هغې نه پس وګوره چې زکریا علیہ الصلاۃ والسلام ورننوتو نو یا مریم انا لکی هذا. پیغمبر حیران شو دا میوې د کوم ځای نه راغلی؟ پیغمبر چېرته په دې سیزونو حیرانیږي؟ خو دلته چونکې مخکې نه د جومات د خدمت نیت موجود دی نه الله جل شانو دونه یو مقام او مرتبه ورکړه چې پیغمبر هم حیران شو. بل الله جل شانو فرمی و انبتها نباتا حسنا. دا دغلته چې بی بی مریم ناسته ده دا عام و خلق و پرورش چې په کال کې څومره کیږي هغه به د حضرت مریم په یو ورځ کې کېدو. ماشوم چې په کال کې څومره غټیږي حضرت مریم علیه السلام به په ورځ کې دومره غټېده. ولې خوراک د کم طرفه راتلو؟ د جنت. چې خوراک د جنت و د هغې غټېدل هم جنتي و. نو خبره مې دا کوله چې حضرت مریم علیه السلام الله جل شانو په دونه احسانات دا دونه احسانات ولې د مور او پلار د هغې یوه قرباني وه چې بچی به چېرته وقف کوو د جومات خدمت. نو سوچ وکړه دې خبرې ته الله جل شانو حضرت مریم له څه ورکړه علیه السلام. علیه السلام یو بله خبره عجیبه خبره پکې دا ده چې الله جل شانو چې ټول ناشنا خبره ده چې الله جل شانو حضرت مریم له بیا اولاد ورکو. هغه مریم هغه اولاد هغه یو لوی پیغمبر دی حضرت عیسی علیه السلام. نہ کم انسان چې د جمعات خدمت ته خپل ځان وقف کی الله جل شانو دا دنیا هم خیسته کوي آخرت هم خیسته کوي او داسې عزت ورکوي څنګه چې حضرت مریم لا په دنیا کې ورکو بچو کې ولسه پیدا کړه علماء کرام نه انبیاء کرام نه رسې په دې خبرو. دا الله جل شانو په دې آیتونو مبارکو کې ښیي خو دې آیتونو مبارکو ته به دې سوچ سوک کوي. مونږ خو همیشه په خپلو درسونو کې دونه غلط تربیت ته خلکو کوو چېرته چاته جګړه خایو جنگ خایو د بل غیبت خایو چرته هغه پازیټیو لاین چې دی هغه مونږ چاته ونه خودو. چې دا آیتونه مبارکه دې کې څونه یو لوی سبق ته بهترین سبق نه الله جل شانو دې آیتونو او بل عجیبه یو چل دا اورې الله جل شانو حضرت عیسی علیه السلام د حضرت مریم نه پیدا کو بغیر د پلار پیدا کو ناشنا خبر او یې مستقل پیغمبر پیدا کو چې کتاب ولا ورکو انجیل او بل یو عجیبه عزت ولا دا ورکو چې الله جل شانو ول ډیر عمر ورکو حضرت عیسی علیه السلام. دنیا او د آخرت چې څونه فائدې وي هغه الله جل شانو هغه ټولې هغه چاله ورکړي کم انسانانو چې سخ خدمت نیت کړو د جومات ته خدمت نیت کړو. الله جل شانو د کائنات ټولې فائدې هغه چاته ورکړي کوم خلکو چې جومات ته خدمت نیت کړو. دلته جومات ورانی ورانی که روغی ورانی چرته سقاوالي جومات ته راوړي چرته جومات اوبه یې هغه غلط استعمالی جومات کې بیا د اودس ته پاره اوبه نی چرته جومات بله وي ټول دنیا کې وګورئ داسې انسان به تاسو ته ملاو نه شي. په کور کې چاته بلب سیوئی کلو پرېښي جمعات کې پکې او بلب کلو کې بیا به دې تختی چې مړه څوک پرې ورکوي بل لې بس. دا ډېر بېغیرت انساني احد نه زیات را پرېوت او بېغیرت انسان چې د جمعات په سیز باندې نه خفه کیږي نه رسې پرې خبرو. دا څنګه استعمالی دا داسې دا بمبه چې کومه تیزه کړې ده تاسو شور اورئ داسې دا هغه پلار زه ګورم چې په خپل کور کې داسې بمبه تیزه کی خیال مده دی خبرې ته. بیا وی مولیان کنزلې کوي نه بکې دته ښه نه خبره مې دا ذکر کوله چې الله جل شانه هغه دې آیتونو مبارکو کې فرمایي چې عیسی علیه الصلاۃ والسلام چې د مریم علیه الصلاۃ والسلام زوی و هغې ته الله جل هغې ته الله فرمایل چې زما انعامات یاد کړه اے عیسی علیه السلام کوم چې مې پتا کړي کوم چې مې ستا په مور حضرت مریم علیه السلام باندې کړي او هغه دونه لوی احساناتو
چې هغه څوک په ذهن کې نشي راوسته سونه احسان الله جل شانو کړه. دغه میره صرف خلاصه بیان کړه، تاسو ته پته نشته د حضرت مریم او حضرت عیسی علیه السلام دا کومه واقعه چې الله جل شانو قرآن مجید کې ذکر کوي. په الله مې د قسمی که الله کیسې کوي، الله قرآن کیسو له نه دی رالیږلې. بیوقوف انسان هغه چې هغه قرآن مجید ته د قصو په نیت باندې کینی چې دا قصه د الله جل شانو کړې ده. قرآن مجید د انسانیت کتاب دی، مقصد د قرآن مجید دا دی چې انسان ته انسانیت وښی. څه وښی؟ انسانیت. خو انسانیت پرې څوک زده کوي؟ هغې خو ته حیوانیت زده کوي، انسانیت ته نه زده. تشته خپل خواهش دپاره خلک قرآن مجید هم استعمالوي او حدیث مبارکه چې چا په کم حکم د الله جل شانو کې فائدهی هلته منی، چې کوم ځای کې فائده نه وي لږ نقصان راشي بیا یې نه منی. داسې نه ده تاسو کې به کاروباریان خلک هم ناسي او تاسو ته اوس د دنیا احادیث مبارکه ویمه قسم په خدای که زما خبره ومنې ما سره به چیړو کې الټا. ما یو ورځ داسې خبرې کړې وې د کاروباریانو باره کې، ما ته مشرانو علماء کرامو فرمایل چې داسې خبرې مه کوه او غټ فساد به جوړ کې په شیرګړ کې. نو ما یې حرام او ناروا کوي حدیث مبارک کې راځي، بس خیر دی وایي داسې مه بیانوه، په طریقې بیانوه خو داسې مه بیانوه. او صفا او په معمولی معمولی چیز باندې دا حرام دی دا حلال دی حلام دی حلال دی حرام دی حلال دی تم خیالي امام سے پټکې والے پټکې نه دی والے مستحب پسې ورپسې. د شیرګړ یو سړی یو ورځې خبره وکړه، زما د مخې زه په یو موټر کې ناست وم د هغه سره، او وی تاسو چې دا محراب جوړ کړی دی دا محراب خلان دی په بیسمنٹ کې پکارو، تاسو مین فلور ته راغلی یې، نو ما محراب کته بره جوړول دا مستحب دی، او تا چې بینک له ځمکه ورکړې کنونشنل بینک له ځمکه ورکړې ده دا تا حرام کار کړی، تا سره د حرامو فکر نشته او تا سره د مستحبو فکر دی. ما ته چل خی وی ما ته چل مخه یو اجی صاحب بل ناسو هغه ما ته خیر دی گزاره وسره کوه. څه وسره کوه؟ گزاره وسره کوه. نو یاد ساتئ ګورئ کومه چې د قرآن او د حدیث خبرې که هغه ستا خلاف وي او که ستا د پلار خلاف وي او که ستا د نیکه خلاف وي او که زما خلاف وي که زما د پلار خلاف وي، چې کومه د قرآن او د حدیث فیصلې دا په خپل ځان کې راوستل په دې باندې عمل کول دي ته ایمان ویلی شي، او د دې برعکس چلیدل دي ته منافقت ویلی شي. څه منافقت؟ نه رسېږي په دې خبرې. ګرانی دي جوړې دا خبرې که نه آسانی آسانی دي. ښه الله جل شانو فرمایي چې ما حضرت عیسی علیہ الصلوۃ والسلام دا فرمایل اذ ایتک بروح القدس، زما غټ احسان خو پتا باندې دا چې ستا استاد مور مونږه څوک امداد مو کو د جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام په ذریعه سره چې هغه استاد د مدد لپاره در لېږلو. د الله جل شانو په دې نور احساناتو کوم چې په عیسی علیہ السلام کړو په دې ان شاء الله سبا نور تذکرو کوو دی. ښه بس وګورو صلی الله تعالی.